السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو فیض نبی اما ملګرو دا روزی میاشتا دا ثوابونو ګټلو میاشتا دا نفلونو میاشتا دا تلاوتونو میاشتا او ډیر خلک پدې کې دا سیاست پدې لنجه باندې نښتی دي کوم چې زمونږ پدې ملک سیاست دا وایو شروع دا هغه څه چې کېدل هغه خاصی موشول او ډیر خلک چې کوم زمون عوام خلک نه هم بس د ځان نه غټ غټ سیاستدانان جوړ کړی دی او بس سیاسی پوسټونه دی او سیاسی پوسټونه دی که کوم سیاستدانان خلک یې هغه دغه چللې نو ملګرو پرون مې دا خپل قاري صاحب نه یو حدیث واورېدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي په یو پیرا خطبه کول او ممبر ته وښتو نو چې پاولدی پاولدی باندې وښتو نو مې امین وي چې دې پاولدی باندې وښتو بیا یې امین وي چې په درېمه پاولدی باندې بیا یې امین وي نو یې بیا دې صحابو ته پوښتنه وکړه چې یا رسول الله دا کار خو مخکې تاسو نه دی کړی اوس تاسو دا څنګه چل چې وکړو دا په پلوی ممبر باندې خطې او امین یوې وایي چې ما نه جبرائیل علیه السلام راغلی او درې قسمه خیرې وکړې او رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې امین وایي په هغې کې یو دا چې وایي چې جبرائیل علیه السلام ما ته ووایي چې حالت دې شي هغه سړی چې په ده باندې د روزې میاشت راشي د روزې میاشت کې تېره شي او ته ته الله بخانه ولیکې دی الله ونه بخي وایي چې حالت دې شي دغه انسان نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې ما پرې ووایي چې امین نو چې ملګرو چې جبرائیل علیه السلام خیریو کی او زمون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین ہوئی نو دغه انسان چې هلاک شي هغه سره او رسول الله صلی الله علیه وسلم کی آمین ہوئی نو دغه انسان بیا س مطلب دته بس س پیدا ویلاو شي او دغه سره به مو یقینا چې هلاکی کی به جهنم به ځکی ملګرو د روزی میاشتا هغه الیکشن کما ګوبل چې روانو څه چې روانو هغه خاصی مو شو زمو وزیر اعظم چې دغه ختم شو او که څه ختم شو نو موږ به کار دي چې اوس نور چې دی د دې کم از کم د روزي په دې میاشت کې دومره د دې سیاسي پوسټونو نه قلار شو کم از کم د روزي په دې میاشت کې چرته تلاوتونه وکړو ځان لپاره څه وکړو د سرکو میاشت ده د تلاوتونو میاشت ده د نفلونو او بله خبره دا چې یو ضروري پیغام به د هغه خلکو لپاره چې کم خلک د چا سره دا موټر سایکل وي او ګاډي د چا سره دا موټر ګاډي د چا سره وي د دغو خلکو لپاره به یو ضروري پیغام دا چې کله تاسو ځئ په لاره باندې روان یې او ستاسو سره ګاډی خالي موټر سایکل بلې باندې یو کس ستاسو سره ځئ خالي نو په لاره چې کم خلک روان یې ډیرمر خلک یې مزدورکار غریبانه خلک یې نو مهرباني کوئ د صدقه جاری د صدقې په نیت باندې د خلک د ځان سره چتوي د مستورکار خلک د یعنی مر خلک د پیاده رواني خپل کوروم ته او سف سره ګاډي خالي نه د خلک د ځان سره چت کې مستقبل لپاره د غم یو صدقه ده او هغه غریب سره چې کم دی یعنی مر سره چې نه په خپل ځی ته په سکون باندې ورسي نو دا مختصر غونډه کې پیغام د روزي مبارکي د ځان سره مخکې هم شرکې